ما دواما هستیم. واما ولسوالي اسلام آباد کلی ته د نورستان یو تاریخي ولسوالي ده او بر یو تاریخي باغ هم لرو. مساحت او دغه چې دي نو اسې اټکل به تاسو ته ووایو تقریبا یعنی زرګون نجریبونه بره دي. زما دا خنجر تږی شوی دی، نن یا به ستا وینس کی او یا چې دی نو د دغه مالونو به وینس کی. در اینجا انگور می انداختن، باز در اینجا او را خوب گتا پای لغت میکردن یک رقم که خوب چی شوه. اما آبش برای دیگه. یک دانه چهار مغز نصیب قسمت ما یا نصفش پوچک برای این سنگا 3,500 سال پیش در اینجا چی میکرد؟ از کجا شد؟ بازی را یک قسم جور کردن، باز تو انگور هم انداختن. بسیار یک رقم عجیب است. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با دیار ما در این هفته خوش آمدین. ما هنوزم ولایت زیبای نورستان هستم. با سلسله برنامه های دیار ما از ولایت زیبای نورستان این بار هم آمدیم به یکی از ولسوالی های کلان نورستان که نامش واما است. امی قسمتی که ما استاده هستم، دست چپم که شما تصویر میبینین تقریبا 4 ساعت یا 3 ساعت به طرف مرکز ولایت نورستان راه رفته و دست راستم تقریبا 5 ساعت یا 6 ساعت راه کنید تا ای که به ولایت کنر برسیم. من قلباً سپاس میکنم از اینکه شما برنامه های دیار ما را در هفته های قبل تعقیب کردین. در هر سرزمینی که هستین همیشه حمایت کردین، گزارش های شهری فی زمینی را تعقیب کردین و برنامه های دیار ما را دیدین. ما قلباً تشکر میکنم از همیشه. ولسوالی های نورستان را ما برای شما به تصویر کشیدیم، مثل ولسوالی کانتیوا یا دره کانتیوا بگویم، مثل چندین قریه پارون یا مرکز که برای شما به تصویر کشیدیم. در پهلویش یا در پهلویش امروز میخواهیم که برای شما در دیار ما در این هفته ولسوالی واما را به تصویر بکشیم. هرچند که ولسوالی واما هم جای خرد نیست، جای بسیار زیاد کلان است، ساحش بسیار کلان است، اما نهایت کوشش میکنیم که بر شما تصویرهای خوب هم داشته باشیم و در پهلویش شما را با ولسوالی واما آشنا بسازیم. یک تا باغ کلان داره که در او باغ هم یک گپی است. همینطور است نه؟ حالا نمیخواهیم که سر از او گپ بزنیم. بازار کلان ولسوالی واما اینمی بازار است. اما یک چیزی را که من میخوایم در موردش صحبت بکنم اوی است که مقبولی و زیبایی در هر ولسوالی نورستان موج میزنه. همونطور است؟ شما هم لذت ببرید. بیایم که تو میده تا شایم از امیجا بریم بخیر به طرف همی قریه های ولسوالی وامای نورستان. پیشتر میخواستم بگویم که در چندین برنامه دیار ما که ما از نورستان داشتیم مشکلات این مردم تنها مشکل کلانشان، مشکل همی که سرکشان قید نیست، سرکشان بسیار در یک وضعیت ناخوب قرار داره. سلام علیکم. خیلی جوری لالا سنگی
نوم دې راته وایه. زاهد الله. زاهد الله. دلته راسه. څه کوې دلته؟ ولا ډریوري کوم او د واما ولسوالۍ اوسېدونکی یم ښه. او دغه لار چې کوم دی نو ډریوري کوې؟ ډریوري ما. څنګه دلته ولاړ؟ دا لار خراب دی، موږ وایو چې دا لکه برابر کړو او ګټ ایږدو چې داسې نه کوو نو بیا ایسته موټر هم خرابېږي او زموږ د لاس د غریب دغه چې ونه شو نو بیا خو مشکله دی چې دلته موږ ژوند وکړو. ته ډریور یې؟ ډریور یم هغه. اوس پوه شوم. تا پیام همدا ده چې سړک خراب ده. ولا سړک د خپله چې کتن روان شو 1 غنټه لار یعنې 4 غنټه موږ ته لار تمامېږي. یعنی 1 ساعت راه 4 ساعت راه باید بری. آفرین. اگه قیر شوه؟ قیر شو نو خو 1 ساعت ته هم مشکل نشته. اوس مریض چې کته وړو هغه خپل مریض نه بدتر حالات ته راځي. موټر ته چقدر وقت باید پیش مستری میبری ورکشاپ ته؟ چې لاړو نو ته مې 2000 روپۍ تاوان دی د هر پیری نه. خپله ټولو ته معلوم دی دا د یو شخص خبره نه ده چې هسې ورته وایو چې دا فقط زموږ تجربې نه دی، نه دا د ټولو ته معلوم دی چې دا سړک وضعیت بیا ایسته ځو مستریانو خواته ودرو هغه څه چې ګرده خالي خدمت ورباندې راځي فی الحال څانه کې. دا کله چې جوړ شي دا د ټولو ګټه. الحمدلله ټولو ګټه دی، زموږ هم ګټه دی، د قوم هم ګټه دی او هر څوک چې کوم دی نو دې کې خوشحالېږو. الحمدلله خدای دې ټولو خلکو ته توفیق ورله نصیب کړي چې دا سړک ورله جور کړي. خیر است. دیره من بسیار زیاد تشکر. بخیر باشی. اینا ما گفتم که همه تو یک رقم متوجه شدم که یا مامو گپ را که ما دارم هم گپ را که ما گفتم و هم دلکش بر بود خاطر همی سرک. هر کسی را که میبینیم یا ما را میبینم این مشکل سرک برای ما میگه. یک چیز دیگر هم که ما در نورستان زیاد دیدم چوب است. اینی چوبای چارتراش میگم، نه چوب چارتراش از این زیادتر با اینمی پل و پلچک و در قریجات از همین زیاد استفاده میکنن. از این دیگه کابل بردنش خب بازی یک مصرف دیگه کار داره. خب مقصد در اینجا ما که دیدیم همین مردم زیاد از این استفاده خوب میکنن با یا زیاد فایده کرده. بیاییم که بریم. دکان اون رقم دکانایی که در کابل است اینجا به اون شکل نیست، اما هر جای مزداری خود داره. هر جای امو سیستمش مقبولش به امو رسم و رواج خودشان. ما که گفتم چوب چارتراش همی چارتراش خو یک طرف همی چوب در اینجا بسیار زیاد است. از اونم خاطر همی دکانا هم فقط تو پوشیده جور میکنن. یک جای پرسان کردم گفتن که بسیار زیاد هوا سرد می باشه، به او خاطر از چوب استفاده میکنن که گرم باشه. این دکان است. دکان چی است؟ سلام علیکم، خوب هستی؟ جور هستی؟ بخیر هستی؟ سلام لالا، سنگی؟ خیلی جوری؟ دام سمرا خایسته ستایل؟ خیلی جوری؟ بخیره؟ بس تا تو منګه خو دې همیشه ستا پروګرامونه تعقیب کوو. تلویزیون کې دیارې ما په نوم ډېر خوشحال شو. الله تعالی دې همیشه راوله په خیر راغلی. واما ولسوالۍ اسلام آباد کلی ته د نورستان یو تاریخي ولسوالۍ ده او بره یو تاریخي باغ هم لرو. نو ډېر ښه، ډېره مننه تا نه هم. مننه، الله دې خوشحال لره. بس همیشه راشي. مننه، خیر سي. اما گزارشونه ګورې هر کله؟ او ولا همیشه تعقیبو موږ ستا پروګرامونه کله یو ولایت ته کله بل ولایت ته او زموږ د افغانستان چې مختلف د ولایتونو د ولسوالیانو کوم ښکلا دی هغه تاسو موږ ته ښایي او ستاسو دغه برنامه کتلو په دغه چې دی نو موږ ته ډېر په علم کې اضافه کېږي. موږ بغیر د کم چکر او مصرف چې دی نو چې دی نو موږ ستا د برنامې د لارې چې دی نو موږ ډېر معلومات حاصلوو خپل وطن په اړه. دلته د آریانا تلویزیون نیسي؟ او الحمدلله موږ آریانا تلویزیون تعقیبو او ښه سیګنل ورکوي. ښه سیګنل ورکوي؟ سیګنل هم ښه بهترین. ته څه کارې نو وایه؟ ولا موږ خو هنر په برخه کې کار کوو. خپله د ماشاءالله او د فلم رایټر یم او بیا خپله پروډیوس کوو. هغې نه بعد بیا نقش مرکزي هم کوم. 2 سینمایي فلم لرم، یو دوکباز بل چوپان نورستاني. او چوپان سینماګر یې؟ هنرمند یې؟ هنرمند یم. څو کاله شوی ده چې؟ بس تقریبا 10-12 کالو شو په دې برخه کې کار کوم. څو فلمونه لرې؟
ولا بس فلم خو 2 سینمایي فلم لرم ځکه چې خپل یو فلم 2-3 کال وخت نیسي مصرف ډیر دی بیرته بازار نه لرو هغه وجه نه وخت ډیر نیسي امیر خان غونډه بیا 2-3 کال بعد یو فیلم جوړم اوه ډیر ښه میگه این ما مثلا 2 سال 3 سال بعد مثل امیر خان ما رو باز یک فیلم ما هم جور میکنیم. خب هر قدر که دیر فیلم به بازار بیایه اما قدر خوب است. خوبش میانه. خب مشکل اقتصادی داریم باز مارکت اینجا نیست. امی مشکلات است به خاطر بس پیسه نیست. جور کردن نمیتونیم یک فیلم کم سے کم 9 लाख 10 लाख فیلم میگیره. سلام بخیر است. خب بسیار خوب. هغه فیلمونه چې تعالی کار کړي هغه په تلویزیون کې نشر شوی ده کنه؟ او زما ټول هر چینل سره تاسو چینل سره زما مصاحبه شته زما یو ملګری صبح زندگی کې د چوپان پاړه. ها ته صبح زندگی خبرونه ګوري؟ هغه هم ګورم نو بس ګورو کنه مونږ بیشک زندگی گورو. خا تو این طرف یکی بچه خود غیر سر ما فیلم پوری میکنه ما نمیفهمیم که چی بگیم یک دفعه میگه ایستو برو یک دفعه میگه اوستو برو اگر نمیتونی بو که کس دیگه در جای بیایه هم کامرا را بگیره صحیح تصویر بگیره دیگه خو حوصله ما خلاص است نگویمش دیگه هم چیزه نه خب بسش است خب خیر این خاطر تو چیز نمیگمش بس دغه سه خده کنه کله مونږ ته یو دیالوگ خو بوای نو ولا بس ډایلاګونه خو ډیرو کنه یو کوتا یو اس د دوکباز نه وایم که چوپان نه استا په خوخ اول مونږ ته وای چې سره دیالوگ پسې باره کې دا هغه کوم نقش کې دا ولا ډایلاګونه خو مختلف برخه کې کنه یو نیم جذباتي ډایلاګونه یو نیم چې نو دغه سي کامیډي ډایلاګونه استا په خوخ اول به ذهن ته راوړم صحیح اسیم دا خو ریکارډي دی کنه برنامه ما سره داغه کشته موبایل کې به وګورو کنه همین دیالوگ هم که تا یاد نکنی باز دیالوگ خوب اجرا کردن نمیتونی نه؟ او دا خوب باید یاد سی اول باید یاد سی که خیلی اجراست او بالکل من خو چې کوم برنامه دا خو منګ یو ناڅاب لاره کې ملاو شو کنه چې کلم یو برنامه ته زینو لازم دی آمادګي باندې سه اوس دا د چوپان نورستاني ما سره پی ډی اف کې داستان پر د دوکباز دی خو چوپان کې به وګورو چې یو ډایلاګ بتا ته نو بل ډایلاګ اکثر هغه وخت کې کنه یو کس ته کیوں درکې هغه یو ډایلاګ وي ته بدله کې بل ډایلاګ دلته بل کم کس شل ډایلاګ وي جاني صاحب راشه کنه ها ایس ډایلاګ ته داسې به ها دلته یو څو هغه یو د غلا صحنه دی هغه لږ زما ذهن ته وخت راغلی دی هغه وایي کنه چې هلته نه هغه بدماش وایي چې زما دا خنجر تږی شوی دی نن یا به ستا وینه څکي او یا چې دی نو د دغه مالونو به وینه څکي شا به ګیر بدله واپس شه هغه به وایي چې نن خو به زه تاسو ته داسې به حشر وښیم تاسو غوښه خو پرېږدوه د حلوا خوړلو به قابل نشئ گیر که سامباره یک چک چک خو بکنید من یاره بېشکه والا بس مننه ډېر ښه وه د سترګې چې دا داسې سترګه خو بس رفع به چې اکټینګ ته چې ننوتې نو دغسې دی چې بیا ته اکټر شوې نو هغه نفر خو نه شوې په لیدو د خوشحال شم ډیره مننه بخیر بسیار زیاد تشکر الله په امان ها این دکان است بیا تا که ما تو گپ بزنیم خوب هستی لالا بخیر هستی والا می دکان کل می دکان ها چوبی است چرا دلته د لرګیو نه استفاده کیږي هغه مفت ده سرقم نه ده مفت په بیه ده په پیا ده ارزانه ده ها
چه شی لري په دکان کې؟ خوراکي مواد خوراکي ماله، بسکټ، کیک، انرژي، هغه نور شیان ټول شته. انرژي همدغه شیان ټول کوم چې د کلي ضرورتونه یې رفع کېږي انشاءالله. صحیح ده. لرګي خو صحیح ده. دا نه ښکاري چې په دې دکان کې څه شی شته، څه دکان شی به نشته. خلاصو د دې دپاره چې دلته ګرد دغه غبار پکې دننه لاړ نه شي، دکان هم بند دی. یو څه نه هغه شاته د شیشه کې و هلته و دکان د شیشه نه شاته دی مقصد. در پشت سر شیشه یک چیز ربان که معلوم شود دکان است. خو دکان داخل است دیگه. دکان داخل است. این دروازه به خاطری است خاک و باد داخل نرود. بیشک خاک و باد داخل نشه. بخیر باشی. یعنی اینو پرسان میکردم اینجا خود لوحه هم ندارین فشته که دکان که حالا ما بفهمم. یعنی ما مثلا از کابل آمدیم از اونجا اینجا نوشته که خوراک فروشی یا دکان که یک کس بفهمه که اینجا دکان است. او گپ است خب باز اون گپی است که همینجا رواج نیست، چیزا نمی باشه. دکان کری است. دکان خب حالا قریه هست. خب استاد دیگه جورش کنیم دیگه. جور. صحیح. گپ صحیح. که ما موافق هستی؟ بله موافق است. تشکر. کدام گفتنی اگه داره اونجا بینندای ما میبینن در خدمت هستی. بس هوادوالو ته ډیر ښه ورځ غواړو. مینه او محبت زموږ له زړه نه. بسیار زیاد تشکر. خداحافظ کلتان. خداحافظ. خب یک شمال از این طرف معلوم میشه همین خانه هایی که در اون قسمت است. ما دواما هستیم. یک چیزی را که ما گرفتم در برنامه‌های قبلی دیارمام اویی است که 80% خانه های نورستان از سنگ چوب ساخته شده و دیگه ای که در اون قسمت کو ببینین که اونجا او دارن نانا چه رقم بالا میبرن، چه رقم در اونجا زندگی میکنن، مریضشان چه رقم پایین میکنن میبرن. این از اون قسمت و دره این یگان وقت که میبینیم برای ما شاید سخت است، تو که معلوم میشه بسیار برای ما یک گپ کلان، ولی شاید برای مردم بسیار یک گپ عادی باشد، چون یا عادت کردن دیگه در یک جای که زندگی میکنن. مگر هر چی که باشه و نباشه زندگی در اوج سختی های خدا داره. این دو طرف پل بسیار زیاد مقبول است، دو طرف دره است، هوا است و این قسمت دل کو هم که همین قریه اسلام آباد است. یک اسلام آباد پاکستان و یک اسلام آباد نورستان. شما تصویرها رو ببینید که باز میده بریم بخیر به طرف باغ و دیگه ببینیم که با چه کسایی در اینجا سر میخوریم و گپای می‌گشتیم. خان و دلته کور لري. اوس چیرته روانې؟ چکر زون والا چکر وهې؟ او خانو ته مکتب ته ځې؟ او کوم صنف؟ شپږم او څو کلن یې؟ 13 دا څه شی ده دا؟ غوزان چهارمغز دا پخې شوې ده که نه؟ راکه یو تیږې. بیاین که پیش بریم که خیر است، تصویر ما خراب نشه. راشیم ما سره. دا بوتونه چیرته ده؟ ها؟ کور کې؟ کور کې ده؟
ولې دا کار کړی دا ونیسه دا ونیسه ته دې خوا شه لږ دې خوا شه آفرین یک دانه چهارمغز نصیب قسمت ما یام نصفش پوچک برا دا خراب شوی ده ها خراب شوی ده ولی لکه خرو تاسو تلویزیون ګورئ ها څه وخت آریانا تلویزیون پیژنې ته پیژنې څوک چې پیژني لاس یې پورته کړه ټول پیژني کومه خپرونه ستا د زړه خوښه پروګرام خپرونه یو اریانا دی ول ډېر ښه تاسو غواړئ چې په آینده کې څه کاره شئ آینده کې ولا سبب باید درس ډاکټر جوړ شي ډاکټر ته انجینر ته دفتر دفتر والا هو د دفتر کار کوي خود زه دغه غواړم معلم استاد خو استاد خودت قاری خو تو معلم دلته راځه ما خانده وایا ته سکاره ان شاء الله په آینده کې غواړې سکاره شي قماندان دی پلار خپل قماندان خب پدرش قماندانه خب صحیح او طرف سعی کنین طرف کامرا اینم ایشان بود نداره اونوشان بود نداره یک پایلوت آمده بود نداره که داره در خانه است تو نه کاله بوی که والا مادر میانه داره تو یک گپ نیست اما گپی هسته که اولادای ما مردم در کابل تا پشت سودا که میره در فرق ببینید نه یک رقم به ترس لرز میره سودا میره یا کس هم تو یک دفعه از خانه برآمدن در سر زمین در سر پلوان میرن اما تو در قصه شرق و غرب نیستن همون رقم است ها اما تو نیست ها او طرف دوستایتان بلند کنین او طرف سعی کنین او طرف لاسونه پورته که دست بای بای خدای پامان ما از بازار ولسوالی و ما کم بالاتر آمدیم شما شاید که تصویرها رو هم دیده باشید یعنی در دل یک کوه هستیم بسیار بلندم است با موتر که 4 تایر حرکت نکنه کمکدار نباشه در اینجا آمدن هم سخت است یک باغ بسیار مشهور و مطرح در خود ولسوالی واما است اما شاید بسیار شما نفهمین که این باغ در کجا است حالا من گفتم که در واما ولسوالی واما ولایت نورستان است نه سرش معلوم است نه آخرش معلوم است بسیار زیاد کلان است بیاییم که با این باغ معرفی شیم و در این باغ چه چیزهای تاریخی و سابقه و بسیار گپای عجیب و غریب هم برای ما گفتن او را میخوایم که شما دمی برنامه دیار ما شریک بسازم و این دو بزرگوار که در پالی میبینین بیاییم که یک معرفی شیم اول خوب هستی بازم خسته نباشی ما تو سلام علیکی کردیم این حالت کامرا روشن شد به او خاطر خوب هستی الله خوشحال شدم په خیر مولد زمانم سیف الرحمن دی و مالو صالح ولایت نورستان اوسیدونکی یم بس خوشحال شدم فعلا د باغ ساتونکی یم مسؤلیت لرم
نو د کلي شورا د کلي ولس د کلي مشرانو پاڅولي وو موږ د دې باغ ساتونکي وو بس تاسو په راتلو خوشحاله شو ویاړم تاسو په راتلو تشکر مننه هذا خوشحاله د دې باغ ساتونکی است بله مننه صحیح ده ته هم ځان معرفي وکړه لالا عبدالرزاق ولایت نورستان ولسوالۍ واما نوم یې عبدالرزاق دی د واما یو کوز کلي مالک یم او د دې باغ په اړه موږ مسؤلیت لرو موږ خوشحاله شو تاسو راغلی چې د دنیا د زموږ باغ زموږ دغه په اړه تاسو معلومات ورکوئ تاسو نه ډېره مننه بسیار تشکر بخیر باشین امی باغ نامش چی است و امی مساحت چقدر است یعنی امی جای ازی میتونی تو تخمینی بگویی که چقدر جای است نوم یې ایندرکون دی د دې باغ ایندرکون هندرکون د باغ نوم یې دا دی مساحت او دغه چې دی نو اټکل به تاسو ته ووایو تقریبا یعنی زرگون نجریبونه بره دی ما دم اول گفتم نه سرش معلوم است نه آخرش معلوم است زیاد دی بیخ زیاد دی هندرکون هندرکون کدام کسی بوده نامش این نامش ایندر یک نفر بود یو نفر و ایندر به نومی این قصه چقدر وقت پیش است تقریبا 3.5 کال به این شوخوا بره دا ایندر په نامه یو سړی 3,500 سال یو ایندر په نامه سړی و هغه دا باغ جوړ کړ د دې مالک هغه اول سر کې دا کله چې دا ایندر خو هغې ته وایي کون باغ ته وایي موږ په ژبه باغ ته وایو کون باغ ته او نورستاني په ژبه باغ ته کون وایو ایندر کون د هغې باغ لکه ایندر باغ همدغه هغې نوم باندې دغه شوی دی 3,500 سال کسی که به نام هندر نامش بوده اینجا به مو خاطر نام از اونمو آدم از سری باغ مانده دی باغ باندې هغې نوم یې ایښی صحیح این دی باغ چی است سیف الرحمن بعد د دې باغ کې شکر الحمدلله مڼې لرو غوزان لرو انګور لرو قلمي یعنی املوکان لرو مرخانه لرو یعنی داسې ډېر جالب شیان الحمدلله لرو میوهګان لرو او داسې ډېر جالب شیان دي چې موږ په ښار کې یعنی په بازار کې په پیسو به یعنی د پیسو دغه نه موږ اخلو د هغې نه موږ ته یعنی دلته موږ ته ښه تمامېږي ځکه چې خپل باغ دی خپل دغه دی خپل ونې دي یعنی موږ اړتیا نه لرو چې بازار ته راشو موږ څه خرید وکړو صحیح د این باغ مردم ولس هم سهم داره ټول داسې کم کس نشته چې دې کې نه یعنی بې برخه پاتې دي ټول برخه لرو اما داسې باغ مشترکه ټول ساتي اما د هر چا بېل خپل دغه معلوم دي ځمکه او هر چا خپل شخصي دغه معلوم دي صحیح ملک صاحب اول این باغ رقم نبوده دیگه باز اول خرد بوده چه رقم نه پخوا نه همدغسې دی خو پخوا نه اول نه همدغسې دی همدغه چې دی دې نه نور چا دې کې لازوهان نه دی کړی خالي داسې دی قلمونه کړی دی دې شیانو باندې قلمونه ایښي دي غوزان باندې قلم ایښی دی املوکان باندې قلم ایښی دی نور چې دی نو دا پخوا نه همدغسې دا شی دی یو بل چې دی نو دلته څوک چې برخه نه لري هغه هم راځي کولی شي نو هغه چې مات شي بېله د پیسې نه بېله پیسې موږ نه هغه چې مات شي موږ کله چې دا شیانه پوخ شي پخه شي نو هغه ماتېدو وخت کې نو هغه دی که نه اوس نو هغه ماتېدو وخت کې موږ ټول کلیوال راغواړو کلیوال ته وایو چې راځئ اوس نو هغه ماتېږي کلیوال راځي دلته څوک چې ناغه شوی هغې نه هغه اخلي اوس یو دانې دا مرخنې چې وخواړه یو غویه دی یو غویه پخوا خو دا نه پخوا به ایسته ارتول یو ځای دی هلته هغه ځای نه بیا نیول کته بیا ارتول پخوا خو دا کیسه نه اوس چې دی نو یو غویه اخلو یو غوزان چې څوک وخوري یو غویه دی یو دانې انار چې څوک وخوري همدغه مرخنې چې څوک وخوري یو غویه دی کله دا ټول موږ وره دا غویګانو دا دغه په اړه معلومات ورکوو اوس دونه کسان موږ لیست ورکوو چې دا خلک ناغه شوي دي د ناغه یو څه معلومات راکړه چې ناغه اوس دا دغه موږ دا کلیوالان نشي خوړلی فرضاً انګور په فارسي کې ناغه چې ناغه نه معناش کنیم چیز باغ ما خود نگاه میکنم جرم است کسی آمده نمیتونه خودش چیزی که بود کلیوالی از ما که بود اون آمده نمیتونه خب با اون ناغه میگن با اون ناغه میگیریم این باغ آمده نمیتونه بخاطر ما خود ما میایم در باغ دیگه نفر آمده نمیتونه نمیجه اگر می آمده اگر چیز خورده باز کتازیا یک دنگا میگیریم تو چی میکنی یک دنگا میگیریم از پیش از او هم به خاطر که ناغه است ناغه به خاطر باغ آمده چیز خورده خب ما در فارسی ملک صاحب کم نزدیک بیا ما در فارسی یگان تا را میگم تو ناغه هستی پیش ما کم هستی به خاطر از اینکه برای ما چاشت یک قابلی ندادی
نان منه ندادی باز به او خاطر فال فهمیدم فهمیدم باز به او خاطر ما کورم میگم تو به ما یک قابلی ندادی پیش ما آقا است یک بیار یک دانه یک خوراک کباب بده مثال باز شما مثلا کسی که در این باغ اجازه نداره تا کسی که در قریه زندگی میکنه او پیش شما ناقص پیش من وقتی که داخل باغ ببینی شده که مجبور یک دانه گاو تاوان بده اونم وقتی که کدام چیز که کار که باشه کتمان اجازه میگیره نیم کار ما میکنیم خب خیر او مشکل نداره ولی بدون خبر شما بدون خبر که آمده یک چیز خورده با کتیزی ما یک گام میگیریم یک گاو تاوان بده میگیریم تاوان بده خام مجبور است که نمیده دیگه گپ خراب است خلاص نیست خلاص نیست یعنی که گپش خراب است به هر صورت یگان گپای تاریخی را ما از این باغ شنیدیم که باغ یگان چیزای تاریخی هم داره بریم خیامات رو ببینیم در باغ صحیح است بریم ما پیشتر میخواستم پرسان بکنم که در این باغ چی چیزای تاریخی هست ملک صاحب دی باغ کې تاریخي خو ډیر شیونه دي خو بر دغه د هغه کوم وخت تقریبا دا 3.5 کلن د تاریخ لري پخوا امی باغ دا باغ دی نه ایسته ډیر شیونه تاریخي شته خو هغه نه یو دادی یو امداد اولنۍ ځای هم دادی اولنۍ ځای اولنۍ هم ځای دادی دا ځای چې اولنۍ هم ده دا څه ده کینم دا پخوا دا باغ کې دا مکمل د انګور راټولول یعنی قبل از اسلام پخوا اسلام نه مخکې اسلام نه مخکې دا شین انګور راټولول راوستل دلته اچول دلته او دلته دننه دلته راټولول هغه ځای چې دسي او دننه بیا دا خلک به راتله پښې به صفا اینځل که نه دننه بیا تله هغې باندې به دغه کول غوبل کول پایه ما یکم تا میگم قلبکو همکه پایشان تا زانو میششتن باز در سر انگور انگور داسې چې چکنې کول دلته بیا راوتل اوبه خو این از اینجا باز میامد دا بډه کېدل دې ځای نه به اوبه دلته هم ذخیره ځای دی هلته به انتقالول داسې بره یو بل ځای دی دوه درې ځایونه داسې دي دوه ځایونه داسې دي هلته بیا دې ځای نه بیا اوبه انتقالول همغه انګور اوبه شراب هغې نه بیا شراب جوړېدل بیا دلته خو اوبه وو که نه صفا هغې دې ځای نه بیا تقسیمول دا ذخیرهګانو ته به وړل هلته بیا شراب جوړېدل هلته به پرېښوستل شراب بیا جوړېدل هغه کسان چې دا وخت و همدغه ایندر دغه دی دا بیا استفاده کوي او استفاده کول بیا وروسته اسلام چې راغی اسلام نه وروسته دا شیونه هم مات کړل دا خو ډېر غټ و دا ډېر غټ و دا ځایونه ټول دغه ځایونه دا مات کړي دي دا ځای هم مات کړي دي دغه ځایونه هم مات کړي دي دا هم مات کړي دي ټول دا غټ و دا غټ و دا ځای په خپله معلومیږي دا یې نه داسې دا معلومیږي دا اسلام چې راله ملایان چې راله دي بعد دا شی مات کړه ناروا یې وبلله شراب هم شته ختمه کړه اوس دا څه شی ده دا خو اوبه دي ډېره مننه خب این هم اولین جایی که در این باغ در ولسوالی و ما در اینجا انگور می انداختن باز در اینجا او را خوب گتا پای لغت میکردن یک رقم که خوب چی شوه اما اوش برای دیگه باز از اینجا یک می آمد در اینجا باز از اینجا دو سه جای تقسیم میشد صندوق است دیگه جای ما هم صندوق است صندوق نمیجاست دو صندوق دیگه جای است که از توزیع میکنن دونن به میمانه باز که شراب جور شوه نمیجا خو شراب جور نمیشه نه نمیجا خو یک شربت جور میشه نه که دونن جای انتقال کرده باز یک ماه یک 15 روز یک 20 روز میمانه باز شراب جور میشه او چند روز که نمانه خب باز نمیشه که جور کرده خو چیز است شربت است باز که انتقال کرده اون یک چند روز میمانه چی میشه شراب جور میشه اندنو مخ که سام صحیح باز میگرفته شراب میگرفته شراب جور میشه میریم دیگه جای ماست میریم میبینیم پیغام بیان سی بالا رسم میکنی یک صندوق پای پی طرف نیک پی طرف پیش در طرف دیگه دوست بریم دیگه نه دوست بریم انسان بریم
خب یک مرا نمیری مرا میگم دست میره اوجا بالا برو صبر یک دقیقه صبر یک دقیقه صبر یک دقیقه صبر بشی. خب اینمی همو ذخیره است. ذخیره اولنه ای است دلته راوستل دلته بیا ذخیره کول د دې یو سرپوښ هم و هغه وخت سره دا سرپوښونه مات کړي دي دا خب سرپوش داشته میده شده. او هغه هم میده کړي دي هغه وخت کې اولنی دې ځای نه بیا راوستل دلته بیا انتقالول دې ځای نه بیا دوه دانې نور اخواته دې هلته بیا وړل هلته بیا انتقالول هلته بیا پرېښوستل بیا به شراب جوړېدل هغې نه یکی دیگه شما مقدر امی رقم است. دغسې هغه هم دغه مردي خو لږ غټ دی هغه بیا یعنی دغه یعنی ډولي دي هغه هم د چار کونجه غونډه دغه دی سرپوښ هم لري د دې هم سرپوښ هغه وخت هغه هم سرپوښ او سرپوښ مات کړی دي بیا انتقال څخه شراب بیا خوږیږي که نه څومره چې وخت ونیسي هغومره بیا خوږیږي یعنی هغه اصلي شراب ته بیا هغه ټیم کې جوړیږي. این سنگا 3,500 سال پیش در اینجا چی میکه؟ از کجا شد؟ بازی را یک قسم جور کردن باز تو انگور هم انداختن بسیار یک رقم عجیب است. همدغه هند په نامه سړی چې دی نو دا ټول هغه سړی جوړ کړي دا شیونه همدغه سړی نه دا شیونه جوړ شوي دي هند همدغه سړی به د دې باغ مسؤلیت هم هغې په غاړه و هغه سړی مسؤول و او دا ټول چې دي نو دا شیونه هغې جوړ کړي دي بره واله هم ایستلی دي دا باغ ته چې اوبه راغلی دي د دې واله هم د تیږه باندې همدغسې تیږه باندې داسې واله ایستلی دي هغې داسې بره او دا شیونه ټول د هغې جوړ کړي دي دا بر من بسیار جالب است. خدا کنه بر شما هم جالب باشه. این بچه در سر سنگ بالا شده از قسمت یک دو دانه برگ هم در لنز کرده است. من نمیفهم که معلوم میشه نمیشه. خب به هر صورت خیر باشه هم جالب است که معلوم شود. ما دیگه گپ نمیزنم فقط شما تصویرها رو ببینید ما پایین میشیم بریم ببینیم که یگان جای دیگه چی است چی چیزهای تاریخی دیگه این باغ است. با بقیه یک رقم هم تو حیران ماندم او زمان ببین و شراب جور کردن ببین شرابخانه را شرابخانهش باز دیگه جای است دغه ځای دی اولنی ځای دا دی او دې ځای نه بیا کلي ته بیا وړل دې ځای نه خب از جا باز در قریه میرم کلي ته بیا وړل کلي کې بیا وسکل همدغه شی تاسو ته وښیم راځه دې ځای نه ښکاري هغه شی خب یک چیزی که در فکر ما گشت گفتم اگر این پارک که یقدر کلان است میوه و دانم داره چهار طرف شبن کنن مردم تکت بتین بیایا پیسه بته هم برای حکومت خوب است هم برای شما خوب است به قریهتان خوب است قریهتان آباد کنین خوب نیست؟ بالکل ښه دی چې داسې خدمت څوک وکړي موږ ته موږ ډېره خوشحالېږو دا ستاسو راتګ نه موږ ډېره خوشحالېږو چې داسې دا زموږ برنامه تاسو وروړئ ښې وایي خلکو ته چې باید داسې یو څوک پیدا شي چې موږ ته دا خدمت وکړي موږ بیخي خوشحالېږو اوس موږ سرګردان یو سرګردان په دې یو چې همغه وخت کې چې دیوال وشي یا سیمه خردار وشي بیا موږ یو دروازه کېږي بیا موږ ته مشکل د هر څه مشکل ستونزه موږ ته هوارېږي چې څوک داسې خدمت وکړي موږ منندوی یو او تاسو نه هم ډېره منندوی یو چې ډېره خوشحاله یو چې رالی دا زموږ اواز هم خلکو ته رسوئ جهانیانو ته رسوئ ډېره خوشحاله تاسو نه ډېره منندوی بخیر باش باش که ولسوالی و ما را بر مردم نشان بدیم که یک ولسوالی خوب است نه الله دې عزت باغ مقبول داره بالکل الله دې عزتمن که خوشحاله اوسئ بخیر باش الله همیشه راولي تاسو سلامت باشی و یک چیز دیگه اینمی قدر سنگ میشه از کجا شده سنگای کتکت دا چې مخکې بسم الله الرحمن الرحیم دا چې مخکې بني زموږ د یعنی تاریخ په دغه باندې زموږ مشرانو موږ اورېدل دي چې یعنی دوه ورونه یو گویش و هند هند رو یک بیادرش بله یک یو چې گویش یو هند گویش و هند دا چې هند چې کومو دا دوه خلاف شو یعنی مشران جنگ کردن کته کی دیگه یعنی مشران زموږ دا اورېدل چې موږ دومره تاریخ نه لرو خودت از کلانا شنیدی بله نو هغه به داسې یعنی دوه په جنګ شو نانصاب کوم جګړه پیدا شو چې هغه په دې غر باندې خطر دی یعنی هغه منع کول لپاره یعنی دغه چپکول دا کاڼي هغه دا کاڼي مخکې چې د منطقه چې کوم دا وارو هغه ما د غره نه دا کاڼي مغرب گذر هغه برانیول ته برابروله دا ټول کاڼي دغه شان په دې استقامت دلته ځای دی کینې دا منطقه ټول وارو یعنی خدغه منظر زه مخدام منطقه ټول وار دا کم چې کاڼي دا کم چې غر دا کاڼي چې دا مق وخت نه دی نه دا اوس په دې دغه نشته صحیح بخیر باشی دو بیادر جنگ میکنه گوش هند
باز گوش میره اوجا نه گوش پرتو هیچ کم ندلتو این همینجا می باشه گوش میره دکو سنگار این سنگار لور میته سر بیادر خود و ای هم سنگار ایجا جور میکنه اینجا زندگی میکنه زندگی میکنه بسیار خوش شدم از دیدارتان خیر بینی با عزت باشی سلام اگر که ما کابل میری بیا وقتی ما اینجا میشیم خوشحال میشیم کابل آمدی بله چه وقت تیر دور آمده بودیم چی بجرا کردیم وقت. و نیم وقت حالی خود صحیح. آمدیم اگر که ما میری بیا بریم وقتی ما میمانیم خوشحال میشیم بسیار تشکر ملک صاحب از شما هم تشکر سلام علیکم بسیار زنده تشکر باش. با عزت باشه خدا کمتان نکنه میریم باز دوون یک قسمت جای هست که از مجاهدین صاحبان تشکری میکنیم باز خداحافظی میکنیم بریم بالاخره که رسیدیم آهسته آهسته به پایان دیار مای ای هفته از ولسوالی مقبول و زیبای وامای نورستان. من تشکر میکنم از دو تا مجاهدین صاحبای امارت اسلامی از ولسوالی واما تشکری میکنم در قسمت همکاری در قسمت از که با ما در هر منطقه رفتن. بسیار تشکر ژوندی اوسئ. که کومه پیغام لري وطنوالو ته همدا اوس ما ته ټول ګوري ووایه ژوندی اوسئ وروره خوشحاله اوسئ الله د جنتي که موږ تاسو غوندې قدرمن خلکو نه هر وخت راتګ غواړو هر کله راشئ تاسو په موږ خدمت کې یو هر خدمت چې موږ درته تیار یو هیڅ قسم مشکل واما ولسوالی کې انشاءالله نشته دی نو هر کله راشئ موږ درته په خدمت کې یو ډیره مننه خوشحاله کور اوسئ. آباد خیر اوسئ. که ته هم کومه پیغام لرې السلام علیکم لالا ووایه هی بس مونږ تاسو نه ډېر مننه کوو چې تاسې زموږ وطن ولیده زموږ نورستان په اړه معلومات واخیستله نو مونږ هر وخت غواړو چې تاسې زموږ وطن ته راشئ زموږ احوال والئ او ښه و بد وګورئ نو دا زموږ ښایسته وطن دی کوم چې دا تاسو ته معلومه شوه نو واقعا همدغه حالات دلته موجود لري نو هر کله راشئ دې وطن ته او ستاسو موږ په خدمت کې یو انشاءالله د امنیت ډاډ ورکوو او ما ولسوالۍ نه بلکې د ټول نورستان انشاءالله ډاډ درکوو چې امنیت دی او ښه په خوشحالۍ سره دلته راشئ موږ ستاسو په خدمت کې یو بسیار تشکر بخیر باشین خوشحال شدم بسیار زیاد تشکر تشکر میکنم از شما هم که بیننده دیار ما یه هفته بودیم دیار ما در این هفته از ولسوالی و ما در اینجا به پایان میرسه کمی و کاستی را به بزرگواریتان ببخشین تا دیار ماه بعدی و هفته بعدی خداوند یار و نگهدار همه ماش